السلام علیکم. زه میکائیل خان یم. تاسو ګورئ میکائیل ایس ټیکنیشن. نن موږ د کلاسیک اپ نه فیبیس ایر کنډیشن لګو چې د 2 ټنه ایسی دی او خالص یخ دی، دغه ګرم نشته. دا 2 ټنه ایسی دی، 23000 بیټي یو د دې کیپاسټي ده او 6.7 کیلو واټ د ویډیو کنزیوم کوي. زمونږ د پټۍ ولګوله او د ایسی پیپ پټ کوو. د ایسی چې نه بدې کې ماشاءالله خپل ګیس ډیر زیاتی او ښه پاورفل کمپریسر یې دی. بل د دې سرویس هم ډېر ښه دی. کوم کول کیر ول چې دی کله چې هغو ته یې ته ورکړي چې په موقف کې څه مسله راشي ایر کنډیشن کې نو ګنټه کې دننه رسېدلي. اوس موږ د انډور ولګو. اوس دا آوټډور کوم بهر ایسه چې ده هغه اوس لږ فټ کوو. پیپ هم بهر ویسته دی برچت ته اوس د دې فټینګ کوو. د دې چې کوم پاپر پایپ دی کافر پیپ دی هغه موږ فټ کوو. دا سعودي جوړ ایر کنډیشن دی. پنځه کاله د دې د کمپریسر وارنټي ورکوي. تاسو زموږ د ویډیو خوښه شي نو مهرباني وکړئ میکائیل ایس ټیکنیشن سبسکرایب کړئ او شیر یې کړئ او لایک کړئ او په کومنټ کې د خپل رای اظهار وکړئ چې آیا دا ویډیو ستاسو خوښه ده او که نه. او کله چې تاسو سبسکرایب کړئ نو بیل آیکن پریس کړئ چې زموږ ویډیو هر وخت تاسو ته رسي. اوس موږ د دې وایرنګ کوم داخلي او بهري سي دی وایرنګ شو. بس ماشاءالله سٹارټ شو. دا زبردست سرویس دی. ماشاءالله هټ چټیږي بس دوی دنه طرف ته. واسه تندې څه ګور چې یا هوا یخه ده او که نه. ماشاءالله ډېره یخه هوا ده، زبردست چلیږي. که تاسو دا ویډیو خوښ